بسم الله الرحمن الرحيم گرانو ماسلینو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالی دیو کیچی روغ جوړ یاسی او د صحت جامو می جامې مو پتان وی مخکې دینه چې خپل درس ته داخل شمه اړینه بولم چې دغه عکس چې ما په سلاید باندې چولې ده د ته هم لګ توجه وکي ځکه چې زمونږ استادو ملت او دغه ټولنه غریبه ټولنه ده نو د دې لپاره باید موږ تاسو د یو ډاکټر په صفت باندې ټولنې ته دغه خدمات هم وړاندې کړو چې یو کم اندازه موږ تاسو وکولی شو چې د په اصطلاح د کرونا د وایرس چې موږ تاسو سره مخامخ وو د دې نه مو مخنیوی کړی وي. راځم خپل درس ته. درس زموږ استاذو چې کوم دی هغه نن څلورم فصل په دغه لیکچر کې به شروع کوو او د دې مقدماتي یا ابتدایي خبرو باندې انشاءالله خبرې کوو. ایمونولوجي ده زموږ استاذو د دې فصل هغه موضوع چې کومه ده هغه ایمونولوجي ده. اول راځو ایمونولوجي پیژنو چې ایمونولوجي څه ته ویل کیږي. ایمونولوجي دا د دې نه مخکې نو باید زه معافیت تعریف کوم چې معافیت څه ته ویل کیږي. ایمونیټي یا معافیت د بدن هغه توانایي او استعداد دی چې د بدن په مقابل کې خطرات پیژني او له منځه یې وړي. دا د معافیت تعریف شو. اوس د ایمونیټي مطالعې ته ایمونولوجي ویل کیږي. د ایمونیټي مطالعې ته ایمونولوجي ویل کیږي. راځو مخکې د دې نه چې په دې باندې خبره وکړو اگر که دا وروسته په روان سلایډ کې دي خو بیا هم زه مهمه ګڼم چې دغه ځینې اصطلاحات چې کوم دي دا باید دلته په اول کې ووایم. د ایمونولوجي په مبحث کې یا د دې په مطالعه کې ورنه ډېره استفاده کیږي. هغه یو اینټیجن دی. اینټیجن هغه اجنبي اجسام دي چې بدن ته داخل شي او معافیتي سیستم راوپاروي، یعنی معافیتي سیستم د هغې په مقابل کې عکس العمل ښکاره کړي. دویم چې کوم ده هغه اینټي باډي ده. د اینټیجن په مقابل کې د بدن عکس العمل ته اینټي باډي ویل کیږي چې دا په حقیقت کې ګاما ګلوبولین دي. هپټین یا ناقص اینټیجنونه دا بیا یو بله اصطلاح ده. دا بیا لکه څنګه چې د نوم نه معلومیږي هغه اینټیجنونه دي چې د مالیکولي وزن یې د 8000 ډالټن څخه کم وي. مثلا د دې بیا مختلف مثالونه دي لکه مثال کیمیکل اینډ ډسټ په ګردونو کې کیمیاوي مواد، همدارنګه دواګانې، همدارنګه آی وی وای پوائزننګ چې دا په حقیقت کې یو نبات دی. نو په دې په عمومي ډول سره موږ تاسو د دې نه یادونه کوو چې اینټیجن وپیژنو، اینټي باډي وپیژنو او همدارنګه هپټین وپیژنو. دویمه خبره دا ده په هپټین کې خدا شو چې مالیکولي وزن یې چې کوم دی دا د 8000 ډالټن په اندازه وي. او بل دا دی چې اپیټاپ نه لري. هپټین اپیټاپ نه لري. اپیټاپ هغه برخه ده چې اینټیجن او اینټي باډي د نخلیدو ساحه ده، یعنی دغه اینټیجن چې کوم دی دا یو برخه لري چې هغه برخه د اینټي باډي سره یوځای کیږي. نو دلته دغه برخه هم شتون نه لري. بله اصطلاح ایمونولوجیکل ټولرنس دی یا معافیتي زغم دی. معافیتي زغم د بدن هغه توانایي او استعداد دی چې خارجي اجنبي مواد بدن پیژني او په مقابل کې معافیتي سیستم چپ پاتې کیږي. لکه د آر بي سي په غشا باندې د اینټیجن شتون چې دې ته سیلف اینټیجن ویل کیږي او بدن د دې په مقابل کې عکس العمل نه ښیي. یا مثلا د بدن خپل نارمل حجرات چې په دې لیکچر کې مور باندې خبرې کړې وي. په عمومي ډول سره راځو اوس ټایپس آف ایمونیټی ته یا د معافیتي سیستم یا د معافیت ډولونو ته. معافیت په عمومي ډول سره انیټ یا نیچرل ایمونیټی، همدارنګه اکوایرډ یا آرټیفیشل یا اډاپټیڈ ایمونیټی.
acquired, artificial او یا adapted immunity. natural immunity څه ته ویل کیږي؟ نیچرل امیونټي محترمو ډاکټر صاحبانو داسې تعریفو چې د بدن هغه توانایي او استعداد دی چې په طبیعي شکل سره د انسان په بدن کې موجود وي یا په طبیعي شکل سره د انسان په بدن کې نغښتی وي. دا نیچرل امیونټي ده. نیچرل امیونټي د بدن هغه توانایي او استعداد دی چې په طبیعي شکل سره د انسان په بدن کې نغښتی وي. همدارنګه مونږ او تاسو د دې ځینې مثالونو باندې خبره کوو، لکه مثلا طبي شکل سره وڅ شي وي، لکه سټامک ایچ سی ایل یا د معدې تیزاب، مکروپاجونه، پوستکی یا سکن، او ځینې مهم مثالونه یې په وینه کې، لکه لایسوزایم، میجر بیسک پروټین، کمپلیمنٹ سیستم، نیچرل کیلر سیل، دا یې په وینه کې مثالونه دي. رزوس اکوائرډ یا آرټیفیشل او یا اډاپټډ امیونټي ده. اکوائرډ امیونټي د خارجي اجنبي موادو په مقابل کې د بدن څرګندېدونکي عکس العمل ته ویل کیږي. اکوائرډ امیونټي بیا په عمومي ډول سره په دوه ډولونو باندې ویشل کیږي. یوې اکټیو اکوائرډ امیونټي ده او بلې پاسیو اکوائرډ امیونټي ده. پاسیو اکوائرډ امیونټي او اکوائرډ امیونټي دا د اکوائرډ امیونټي مثالونه دي، ډولونه دي. بخښنه غواړم، اکټیو اکوائرډ امیونټي څه ته ویل کیږي؟ یا فعال قسمي معافیت، کله چې بدن ته انټیجن داخل شي او بدن په خپله د دې په مقابل کې عکس العمل وښایي، د دې په مقابل کې ریئکشن وښایي، د دې په مقابل کې ځان آماده کړي، دې ته اکوائرډ امیونټي ویل کیږي. پاسیو اکوائرډ امیونټي یا تیار جوړ شوی، د دې تعریف بیا څنګه کوو؟ پاسیو اکوائرډ امیونټي داسې تعریفو چې تیار جوړ شوی اینټي باډي ګانی یا فعال ټي سیل د یو شخص څخه راخیستل کیږي یا د یو حیوان څخه راخیستل کیږي او بل جسم ته انتقالیږي. یعنی پاسیو اکوائرډ امیونټي داسې تعریفو چې کله تیار جوړ شوی اینټي باډي ګانی او یا فعال ټي سیل د یو شخص بدن ته داخل شي، دې ته پاسیو اکوائرډ امیونټي ویل کیږي. دغه ډولونه چې کوم دي، موږ تاسو په پاسیو اکوائرډ امیونټي انشاء الله بیا موږ تاسو وروسته کې ور باندې خبره کوو چې دا بیا په مزید دوه ډولونو باندې ویشل شوی. انشاء الله په ویکسینیشن کې به ور باندې خبرې وکړو. راځو اوس د اکوائرډ امیونټي د منځته راتلو نه لپاره هم په دوه ډوله باندې ویشل کیږي، چې یوې سیلولر امیونټي ده یا سیل میډیاټیډ امیونټي یا ټي سیل امیونټي ده، او بل چې کوم دی هغه هومورل یا اینټي باډي میډیاټیډ امیونټي او یا مثلا بی سیل امیونټي ورته هم ویل کیږي. سیلولر امیونټي یا ٹی سیل امیونٹی یا سیل میڈیٹڈ امیونٹی سے تویل کیے گی، دے پاڑا خبر ایک آہاگا امیونٹی دا، یعنی دا پا حقیقت کی دا کس بھی معافیت یا ڈاول لے چی دا ٹھی لمپوسائٹ پا واسطہ میں انستر آجی. ہومورل امیونٹی بیا آہاگا امیونٹی دا چی دا دا بی لمپوسائٹونو پا واسطہ مینس ترازی. اول راجو ٹی لمپوسائٹ بانے اس اندازہ خبر کو رشتا بیا پا ٹی لمپوسائٹ اب بخنوان پا بی لمپوسائٹ. ٹی لمپوسائٹ کچیر تا ٹی لمپوسائٹ تسی تشریکو کچیر تا لمپوسائٹونا دخپل جوند اخرینی پڑاونا یا دا اخرینی پڑاونا دا پورا کولو لپارا دا تایمس غدی تلالش، نو د ټی لمپوسایټ په نوم یادیږي. د تایمس په غوطه کې په لمپوسایټینو کې تفریق پذیری کیږي، ډیفرنشیشن کیږي، او د تفریق پذیری څخه وروسته بیرته دوران ته داخليږي. کله چې لمپوسایټونه د تایمس غدې څخه وځي نو تقریبا 90% یې بیرته تخریبیږي. د تایموسین په نوم یو پروټین، یو انزایم دی، بخنوغان پروټین دی چې دا یې بیرته تخریبوي.
نو په دې وجہ دیتا ټي لمفوسایټ ویل کیږي چې ټي ورته د تایمس لوج ویل کیږي. بی لمفوسایټونه کچرتا لمفوسایټونه د خپل ژوند اخرینی پړاونه په بون مرو او ځیګر کې بشپړ کین نو د بی لمفوسایټ په نوم یادېږي. دلته بیا د بی کلمه بون مرو او بیا مثلا ځیګر ته لوج نه دا ورکړل شوی. د لومړي ځل لپاره دغه بی لمفوسایټونه چې کوم دی دا په دا د مرغانو په بدن د مرغانو کې کشف شو او په بورسا پبریکا برخه کې وو، نو چې په ټولو تیلرونکو حیواناتو کې دا نشته. نو د بورسا پبریکا له وجه ورته بیا بی لمفوسایټونه ویل کیږي. دغه کار چې بورسا پبریکا په مرغانو کې سرته رسی په انسانانو کې دا په بون میرو او ځیګر کې سرته رسیږي. نو ځکه ورته بی لمفوسایټ ویل کیږي. مخکې مې وویل چې دا په وروسته سلایډ کې را روان دي، انټیجن، انټي باډي او هپټین، په دې باندې مې مخکې خبرې وکړې، په درې واړو باندې مې خبرې وکړې. رازو لمفوسایټونه د کیسپي معافیت بنسټ جوړوي. د بی او ټي دوه ډوله لمفوسایټونه سیل میډیټیډ او انټي باډي میډیټیډ معافیت ترتیبوي. په دې مې هم خبرې وکړې چې لمفوسایټونه د اکوایرډ امیونیټي هغه ابتدایي او بیسک اساسات دي، یعنې د دې په واسطه منځته راځي. چې بیا په دې باندې هم خبرې وکړې چې سیل میډیټیډ دا د ټي لمفوسایټ په واسطه منځته راځي او انټي باډي میډیټیډ چې کوم دی دا بیا د بی لمفوسایټ په واسطه منځته راځي. نو که چېرته لمفوسایټونه کار پرېږدي یا خپل فنکشنل لیست شي، فنکشن خپله وظیفه له لاسه ورکړي، نو په یو شخص کې چې کوم دی بیا به دوی نه توانېږي، د دې قسمي معافیت چې کوم دی دا به بیا له منځه لاړ شي. په دې باندې مې هم مخکې خبرې وکړې چې د تایموس غده د ټي لمفوسایټونو پری پروسیسنګ کوي، یعنې هلته ډیفرنشیشن، تفریر پذیري او ټول هغه معلومات چې دا اخلي دا د ټي لمفوسایټونه په تایمس کې او بی لمفوسایټونه چې کوم دي هغه بیا په ځیګر او بون میرو کې سرته رسیږي. دغه یې هغه شیماتیک حالات دی چې کله تایمس گلینډ کې مثلا یا مثلا بون میرو کې په لیور کې یو لمفوسایټ هغه سرته هغه ډیفرنشیټیډ کیږي، هغه پکې دغه هغه وظیفوي خاصواله راځي، په وظیفه کې خواله راځي او بیا وروسته دا د انټیجن په مقابل کې یا خارجي اجنبي مادې په مقابل کې عکس العمل ښیي. نو په دې طریقې سره دا موږ ته دغه ښیي. راځو اوس بی انټي لمفوسایټ اکټیویشن اینڈ کلون رول. په اول کې باید مخکې دینه چې په دې د بی او ټي لمفوسایټ اکټیویشن باندې خبرو کو، کلون پیژنو، د کلون اهمیت باندې. کلون په حقیقت کې د بی یا ټي لمفوسایټونو دلګۍ ته ویل کیږي، ټولګي ته ویل کیږي، ډلې ته ویل کیږي. چې کله بی لمفوسایټونه د انټیجن سره مخامخ شي، بی لمفوسایټونه د مقابل کې انټي باډي جوړوي او ټي لمفوسایټونه چې کوم دي د انټیجن په مقابل کې فعالیږي، نو دغه دلګۍ جوړوي او دغه دلګۍ ته کلون ویل کیږي. اوس راځو د کلون اهمیت څه شی دی. د کلون اهمیت چې کوم دی دا به په جدا جدا ډول باندې ووایو. اول به د بی لمفوسایټ په اکټیویشن باندې خبره وکړو. ما مخکې وویل چې کله انټي باډي جوړه شي د یو انټیجن په مقابل کې، یعنی که داسې ووایو چې بی لمفوسایټونه چې کله د انټیجن سره مخامخ کیږي، خارجي اجنبي مادې سره مخامخ کیږي، نو بی لمفوسایټونه د دې په مقابل کې انټي باډي جوړوي. دا د دې د فعالېدو حالت دی. ټي لمفوسایټونه بیا په خپل غشا باندې سرفیس ریسپټر پروټین یا ټي سیل مارکر لري. بکټریا دغه برخه سره یو ځای کیږي او ټي لمفوسایټونو کلون جوړوي. نو دغه د دوی هغه په لنډ ډول باندې د فعالېدو په اړه خبرې شو. د بی لمفوسایټونو په فعالېدو کې د ټي سیل رول. راځو اوس د ټي سیل رول دا تقریبا دا پورته خبرې تکراري دي.
T cell role and B lymphocyte activation. کله چې ټي سیل تفریق پذیری وکړي بیا ورته هیلپر ټي سیل ویل کیږي. هیلپر ټي سیل مختلف مواد افرازوي د بی لمفوسایټ د ودې لپاره، لکه انټرلوکین 4، انټرلوکین 5 او انټرلوکین 6، چې دا مواد د بی لمفوسایټ سټیمولیټنګ فیکټر په نوم هم یادیږي. یعنی کله چې ټي سیل کې ډیفرنشیشن کیږي، د دې یو ډول بیا هیلپر ټی سیل جوړیږي، او دغه هیلپر ټی سیل بیا د بی لمفوسایټونو د ودې لپاره ځینې انټرلوکینونه لکه انټرلوکین 4، 5 او 6 افرازوي، چې دا د هغې د ودې سبب کیږي. نو ځکه ورته بی لمفوسایټ سټیمولیټنګ فیکټر هم ویل کیږي. هومورل امیونیټي اینڈ اینٹی باڈی فارمیشن، هومورل امیونیټي اینڈ اینٹی باڈی فارمیشن، خلطی معافیت او د اینٹی باڈی جوړېدل. خلطی معافیت یا هومورل امیونیټي د بی لمفوسایټ په واسطه منځ ته راځي. په دې ډول معافیت کې اینټي باډي جوړیږي. اوس راځو دې ته چې اینټي باډي فارمیشن څنګه کیږي. کله چې بی لمفوسایټ د اینټیجن سره مخامخ شي، نو په پلازما بلاسټ باندې بدلیږي. پلازما بلاسټ بیا په پلازما سیل باندې بدلیږي، او پلازما سیل بیا اینټي باډي جوړوي. هر پلازما سیل په هر 10 دقیقو کې تقسیمیږي، او هر پلازما سیل 9 ځلې تقسیمیږي. په یوه ثانیه کې تقریبا تر 200 ملیونو په تعداد کې اینټي باډي ګانې جوړیږي. هر څومره چې پلازما سیل ډېر وي، نو په هماغه اندازه به اینټي باډي ګانې ډېرې جوړیږي. ډیفرنس بټوین پرایمری اینڈ سیکنډری ریئکشن، ریسپانس اینڈ فارمیشن آف میموری سیل. د ابتدایي او ثانوي عکس العمل ترمنځ تفاوت، او د میموری سیل یا حفاظتي او یا مثلا یاداشتي حجراتو جوړېدل. مخکې میموری سیل باندې خبره کوو، او وروسته انشاءالله بیا په د دوی دواړو فرقونه باندې. میموری سیل د بی لمفوسایټ فعال شوي کلون بقای شوي برخه ده. مخکې هم کلون نه یادونه وکړه چې دا د فعال شوي حجراتو برخه ده، البته د بی لمفوسایټ. د میموری سیل اهمیت، اهمیت یې څه شی دی؟ د پخوانی داخل شوي انټیجن خصوصیات له ځان سره ثبتوي، او هر کله چې همدغه انټیجن د دوهم ځل لپاره بدن ته داخل شي، نو مقابل کې شدید او چټک عکس العمل ښکاره کوي. اوس راځو د پرایمری او سیکنډری ریسپانس یا عکس العمل ترمنځ فرقونه وایي. اول راځو پرایمری ریسپانس ته. پرایمری ریسپانس یعنی کله چې اول ځل لپاره بدن ته یو انټیجن، یو خارجي اجنبي ماده داخلیږي. دغه د دې په مقابل کې به عکس العمل سلو وي، ډېر رو به وي، کمزوری به وي، ضعیفه به وي، او دوام به کم وي. ثانوي جواب یا سیکنډری ریسپانس بیا چټک یا ریپیډ به عکس العمل ښکاري، قوي به وي، او ډیوریشن به یې هم زیات وي. نو د دې دواړو ترمنځ فرق دغه شو. راځو نیچر آف اینټي باډي یا د اینٹی باڈی گانو نیچر تا طبیعت پاکت کی اینٹی باڈی چشے دی. پاسل کی اینٹی باڈی گاما گلوبولین دی، اپا گاما گلوبولین کی بیا ایمونو گلوبولین دی یا ایمونو گاما گلوبولین دی. اینٹی باڈی گانے پینزا ڈولا کلاس سنے لی، چی پدی کلاس سنو کے آئی جی ایم کلاس لس دراندہ او لس سپک زنزیرون لی، او نو ٹول کلاس سنو دو دراندہ او دو سپک زنزیرون لی. هر درون زنجیر د 400 امینو اسیدونو څخه جوړ شوی دی، او هر سپک زنجیر د 200 امینو اسیدونو څخه جوړ شوی دی. د اینټي باډي ګانو مالیکولي وزن تقریبا د 1,00,000 نه واخله تر 9,60,000 ډلټنه پورې دی. امینو ګلوبولین د پلازما د ګلوبولین د پروټین تقریبا 40% برخه جوړوي. هر زنجیر بیا په عمومي ډول سره دوه برخې لري، یو ویریبل یا متغیره برخه ده، او لکه په دې شکل کې تاسو ګورئ ویریبل برخه، او بل کانسټنټ پورشن یا کانسټنټ ثابته برخه. د اینټي باډي او انټیجن ترمنځ رابطې اشتراکي نه دي، بلکې آیونیک، هایډروجنی او
اندر والز رابطې دي. انټي باډي سپیسیفیسیټي یا د انټي باډي خاصتوب. په دې مخکې دینه چې په دې بل عنوان باندې خبرو وکړو، نو دلته دا تاسو په دې شکل کې ګورئ چې دا لایټ چین دی چې د 200 امینو اسیدونو څخه جوړ دی، دا بیا هیوی چین یا درون زنځیر دی چې دا بیا د 400 امینو اسیدونو نه جوړ دی. دغه پورتنۍ برخه چې کوم ده، دې ته ویریبل پورشن ویل کېږي، متغیره برخه ده، دې کې تغییر راځي او د انټیجن چې کوم سی وي په هماغه شکل باندې جوړیږي. او دغه بله برخه چې کوم ده، دا ثابته برخه ده. تاسو ګورئ په دې شکل کې، په دې شکل کې چې د هیوی او د لایټ چین ترمنځ چې کومه رابطه ده، دا د ډای سلفایډ په واسطه باندې دواړه یو بل سره یې رابطه قایمه کړې ده. په دې شکل کې موږ تاسو ګورو چې دا یو انټیجن دی، او مثلا د دې په مقابل کې دا انټي باډي ده. ګورئ د انټي باډي دغه برخه چې کوم ده، دا ویریبل دی، او دا بله برخه چې کوم ده، دا بیا په اصطلاح کانسټنټ برخه ده. نو د دې لپاره باید موږ تاسو په دې باندې پوه شو چې عمومي ډول سره دوه څه لري، برخې لري، او یو انټي باډي چې وي ویریبل پورشن یا متغیره برخه ده، او بلې چې کوم ده، هغه بیا کانسټنټ یا ثابته برخه ده. بل خاصتوب د انټي باډي ته راځو چې کوم ډول انټیجن بدن ته داخل شي، په هماغه شان انټي باډي ورته په بدن کې جوړیږي. دا تغیر د انټي باډي په متغیره برخه کې راځي، یعنی کوم چې انټیجن دی د هماغه په شان ورته جوړیږي. کلاسز آف انټي باډیز ته راځو. تقریبا 15 ډوله کلاسونه لرو. آی جی اے ایمونوګلوبولین الفا، آی جی ای ایمونوګلوبولین ایپسیلان، آی جی ڈی ایمونوګلوبولین ڈیلتا، آی جی جی ایمونوګلوبولین گاما، آی جی ایم ایمونوګلوبولین میو. آی جی اے په عمومي ډول سره دا لوکل ډیفنس اینڈ ایکسٹرنل سیکریشن کې رول لري، لکه مثال په اوښکو کې. آی جی الرجک کنډیشن کې رول لري. آی جی ڈی لمفوسایټونو ته د انټیجن پور په جندلو کې رول لري. او آی جی جی او آی جی ایم دواړه کمپلیمنٹ فکسیشن کې رول لري. نو په لنډ ډول سره دا زموږ استاسو د نننۍ درس هغه اخرنی خبرې وي. انشاءالله په روانو درسونو کې به بیا په انټیباډي افیکټ میکانیزم او نورو باندې